سلامونه او نیکه هله د هیل اکیډمي درنو زده کوونکو یو ځل بیا خراغلاس سرنګ چې په تیرې ویډیو کې مو د ترکی هیواد د 500 سکالرشپونو د نوملیکنې اړوند هغه لمړني معلومات تاسو ته وړاندې کړل. په دې ویډیو کې د سکالرشپونو ته د لارموندنې سلوګونی مرحله تاسو درپیژنو. د سکالرشپونو ته د نوملیکنې او لارموندنې لپاره دغه سلور مرحله شتون لري چې یو په یو به تاسو ته درپیژنو. لومړنی مرحله د اسنادو برابرول یا چمتو کول دي چې د اسنادو تر برابرول وروسته تاسو نوملیکنه کوي، یعنی لومړی باید خپل اسناد چمتو کړي او وروسته بیا نوملیکنه کوي. او کچیرې نوملیکنه څخه وروسته تاسو شارټ لیست یا کامیاب شي، نو یو آزموینه درڅخه اخیستل کیږي او د آزموینې څخه وروسته یو انټرویو به ورکوي. او که په دغه آزموینه او انټرویو کې بریالي شوي، نو تاسو ته د ترکیې هیواد ویزا درلیږل کیږي چې تر هغه وروسته به خپلو زده کړو ته پیل کوي. څرنګه چې د دې سکالرشپونو د سلورګونو مرحلو په سر کې موویل چې لومړی تاسو باید خپل اسناد برابر کړئ. د اسنادو په لړ کې تاسو باید لومړی یو معیاري سی وی ولرئ. که چیرې سی وی مو یوروپاس اوسي، یعنی هغه نړیوال منل شوی سی وی اوسي، دا به تاسو ته ډېره ښه وي، ځکه په بېلابېلو سکالرشپونو کې هغه ته اړتیا ده. نو هر څوک باید یو یوروپاس سی وی ځان سره ولري. او تر هغې وروسته تاسو باید لیټر آف انټینټ آماده کړئ. لیټر آف انټینټ یعنی ستاسو انګیزنامه. په انګیزنامه کې تاسو دا بیانوئ چې ولې ترکی هیواد کې زده کړو ته مو زړه ښه کړی، ولې غواړئ هلته زده کړې وکړئ، موخې مو څه دي او کومې لاسته راوړنې لري، دا ټول هغه څه دي چې په لیټر آف انټینټ کې یې وړاندې کوي. او تر هغه وروسته دوو ریکومنډیشن لیټرونو ته اړتیا ده. که چیرې غواړئ چې لیسانس ته اپلای وکړئ، نو باید دوه ریکومنډیشن لیټرونه د خپل مکتب د مدیر یا له استاذانو څخه ترلاسه کړئ. او که چیرې غواړئ مصري ته اپلای وکړئ، نو کولی شئ د خپل پوهنتون له استاذانو څخه ترلاسه کړئ. او همداراز که چیرې د کانکور ازموینه مو ورکړی وي، ستاسې د کانکور آی ډي غواړي. که چیرې د کانکور آی ډي درڅخه ورکه شوې وي، نو کولی شئ د خپل کال د کانکور د ازموینو هغه اکسل شیټ ترلاسه کړئ او په هغه کې خپل نوم ولټوئ. او تر هغه وروسته باید خپل تحصیلي اسناد برابر کړئ، یعنی کوم کورسونه مو څارلي، کله مکتب څخه فارغ شهادت نامه، کله پوهنتون څخه فارغ ډیپلوم، دغه شیان باید ټول چمتو کړئ. کوم کورسونه چې مو څارلي، دغه سرټیفیکټونه او ډیپلومونه هم باید آماده کړئ. تر هغه وروسته کوم نور اسناد که مو ترلاسه کړي وي، مثلا په کومو سیمینارونو کې مو ګډون کړی وي، یا په پوهنتون یا په ښوونځي کې استایل شوي یاستئ، دا اسناد هم کولی شي په دې نوملیکنه کې تاسو سره مرسته وکړي. او همداراز که چیرې کوم ټولنیز فعالیتونه مو ترسره کړي وي، هغه هم باید دلته ترې یادونه وکړي. که چیرې اسناد یې ولري خو لاخه که ونه لري، نو کولی شو همداسې هم ترې یادونه وکړي. پام ووي چې په دې سکالرشپونو کې ستاسې ټولنیزې کړنې او ستاسې ټولنیز فعالیتونه ډېر په پام کې نیول کیږي. نو که چیرې په اړه یې لاخه وضاحت ورکړئ، دا به ستاسې په شارټ لیست کېدو کې رغنده رول ولري. کله چې دا ټول اسناد مو برابر کړل، تر هغې وروسته به نوملیکنې ته اقدام کوئ. چې پام ووي په نوملیکنه کې هم ښه ځیر اوسئ، یعنې کومه تېروتنه ترسره نه کړئ. د سی وی په اپلوډ کولو کې، د لیټر آف انټینټ په اپلوډ کولو کې، د ریکومنډیشنونو په اپلوډ کولو کې، او همداراز ټول هغه موارد چې په دې نوملیکنه کې اړتیا ده، تاسو باید ورته ښه ځیر اوسئ او تر هغې وروسته ورته نوملیکنه وکړئ. او که چیرې نوملیکنه مو معیاري وه او اړین اسناد مو په ښه توګه برابر کړل، لیټر آف انټینټ مو ښه ولیکل، لیټر آف ریکومنډیشن یا ریکومنډیشن لیټرس مو په ښه توګه وړاندې کړل، نو دا به ستاسو په شارټ لیست کېدو یا بریالي کېدو کې ډېر مهم وي. او که چیرې تاسو شارټ لیست یا کامیاب شوئ، نو تر هغه وروسته به ستاسو ایمیل ته یو بل ایمیل درلیږل کیږي چې په هغه کې ستاسو د بریالي کېدو زیری او تر څنګ یې ستاسو د امتحان او انټرویو نیټه درپوګوته کیږي. او که چیرې په ازموینه او انټرویو کې کامیاب شوئ، نو ستاسو تحصیلي ویزه به د ترکیې هیواد لخوا درلیږل کیږي. دا وی د ترکیې هیواد د 500 سکالرشپونو د نوملیکنې اړوند هغه سلورګونی مرحلې چې مو یو په یو له مختصرو معلوماتو سره تاسو ته وړاندې کړل. او لکه څنګه چې په تیره ویډیو کې مو یادونه وکړه چې د سکالرشپونو ته لارموندنه کومه په چاچونه یا قره کشي نه ده، بلکې ستاسو اسنادو ته کتل کیږي، نو دغه دوه اسناد د هغو لومړنیو او اړینو اسنادو څخه دي چې باید په ډیر ځیر او معیاري توګه یې برابر کړئ. انشاءالله د دې لیټرونو چمتو کول به په راتلونکو ویډیوګانو کې تاسو ته در وښودل شي. تر بیا ښې چارې.